زما مکمل کور تباه شو، زندگی تباه شوه. ما نه مشرور خودکشي کړې ده د غترونو تربونو د لاسه. دا غاښونه تاسو ولې چیچئ؟ دا غاښونه چې کومه ده زه نه اسمار یم نه پوډري یم. ګیره سپینه شوه، بچو نه خبر نه شو. ښځه لاړه، مور یې مړه شوه او ما باندې لا اله الا الله محمد رسول الله چې د میږي وسارات دي. وایي چې بې دماغه شي، په دا سر یې ووایي چې دماغونه وینې لاړې شي چې بې دماغه شي. او دلته یې زه د سرلي په سر کې بند کړی یم چې په هغې کې د کیړیو میخونه دي او ما نه یو ځنګلي جوړ شو. خلک تا ته اوس څه وایي؟ چې زه ګاډي نه کوزېږم نو څوک وایي اسمار دی، څوک وایي ترونه تربونه زما په سپین دا داغ لګولو دپاره هم برپور تیار وو. اچانک زما پلار وابړه کې ملازم وو چې هغه اوس بې ګناه بې دردي سره چې کومه دا ویشتې دی او په 9 ګلو سروی چې کومه دا ما ورچولی دی او د هغې د وجې چې کومه دا زه خوبزه ده چې کومه دا کله په یو دربار کې، کله بل دربار کې، کله یو ځای کې، کله بل ځای کې. زه ښایسته ځوان وم، زه پاڅېدم، ما د خپلو ترونو تربونو لوڼه نه وکړلې. زه پاڅېدم، ما د کوواټ نه نیو چمبۍ نه د غلام قدر او د غریب شادو خور وکړله، خور لور وکړه. د واده ورځې ما د ډولۍ هرونه غاړې ته وانه چول، خو د دې نه مخکې ما سره جوټ خبره نشته. د زما تره تربور چې کومه ده دا زما د وینې څکلو ولدي او حد تر دې چې جایداد غله دي او حد تر دې چې زما پلار یې بې ګناه بې تاثیره مړ کو او خپله چې کومه ده سلسلې خوڅوي، فکټریو مالکانان دي او په ما قسم قسم عربي استعمالوي. حد تر دې چې زه لاس ګډۍ کې اچېدلی یم، د وزو په سرونو کې، د بکرو په سرونو کې او چوری واچوه، لاس ګډۍ کې زه اچېدلی یم. نو 70 سال مور چې کومه ده دې ته څوک ګوتې ورړوي؟ کم کافر چې کومه ده 70 سال مور ته به ګوتې ورړي، یا کم کافر چې کومه ده پردی خور لور یې وکړله چې کومه ده هغه به بې ګناه بې تاثیره د ځان نه جدا کي. ما رکټ لرۍ د سمنه ډکه کړې ده، غلام قدر ته مې کور ته وړلې ده چې دا زما سخر په کوواټ کچارو کې ملازم و او د تما قرآن پاک غېږ کې وړلې دي او ترونو تربونو په سیاست باندې زه پېښور منټل هسپتال ته ورکړی یم او ما ته یې 6 شوټونه راکړي دي. دا ښځه چې ما نه جدا کېده د دې په خېټه باندې حمل و او جدایي چې کومه ده ما په خپل لاس باندې راویستلې ده. څوک وایي چې کاله جادو نشته ده، څوک وایي تویزات نشته. ما نه مشرور و هغه ځان ته زمدۍ اچولې ده. نن زما په کور کې چې کومه ده زما صرف 70 سال مور وه، هغه څوک وایي مړه ده، څوک وایي ژوندۍ ده. نو زه د بغیر کریې د خورۍ هغې ته نشم تلی او ما د سپېلنو ډبي اخیستي دي او سپېلنو ډبي لوګوم. دې نه مخکې ما د ښځې منځ کې چې دوی بغاوت واچولو لا اله الا الله محمد رسول الله ما ته په خپل لاس راغو. نو کپړه د ترور ووته، چې کپړه د ترور ووته خو ترور کړي دي. ما ماما ته قرآن پاک اوچت کو، په دې غېږ کې مې یوړو. نو هغه ماما چې کومه ده زما قرآن تسلیم نه کو. نن زما مکمل کور تباه شو، زندگی تباه شوه. ما نه مشرور خودکشي کړې ده د غترونو تربونو د لاسه او پلار مې په 2 ګلو سروی لاړو او پلار نه بعد کې ما پسې اسلام آباد ته یو فیاض خان یو سلمان خان او دا ما پسې راغل اسلام آباد ته او مشرانو ورته ویل چې وایي چې بې دماغه شي، په دا سر یې ووایي چې دماغونه وینې لاړې شي چې بې دماغه شي. او دلته یې زه د سرلي په سر کې بند کړی یم چې په هغې کې د کیړیو میخونه دي او ما نه یو ځنګلي جوړ شو. خلک تا ته اوس څه وایي؟ چې زه ګاډي نه کوزېږم نو څوک وایي اسمار دی، څوک وایي خپلې ناشې ته پیسې ګرځوي. 12 کاله ما رکټې ډکې کړلې، یو رکټ نه زه بل ته ختلی یم، بل نه بل ته ختلی یم، بل نه بل ته ختلی یم. نه اوس ته کومه ناشه کې حاضر ټایم باندې چې کومه ده ما سره د خپل علاج پیسې نشته نو زه به نشه د څه شي وکړم. نه آیس مو چېرته څکلي؟ سیوا د نه صرف سیوا د نسوارو نه زه بله نشه نه کوم او سهار مې روټۍ نه وه خوړلې، په لارې روان وم چې کومه ده یو دوکاندار چې ما سره سپیلني ولیدل هغې ویل کښېنه ماما روټۍ وخوره. ګیره سپینه شوه، بچو نه خبر نه شو. ښځه لاړه، مور یې مړه شوه او ما باندې لا اله الا الله محمد رسول الله چې د میږي وسارات دي.
په دا خولې کې مې جینات دي چې څوک کاله جادو نه مني ما ته یې را مخامخ کا چې جادو شته که نشته. دا غاښونه تاسو ولې چیچئ؟ دا غاښونه چې کومه ده زه نه اسمار یم نه پوډري یم خو شم به. ولې به شم چې ما سره حاضر ټایم په جیب کې چې کومه ده 200 دي که 300 روپۍ دي او کلي کې مې مور بیماره پراته ده ما ته پته نشته ده چې مړه ده که ژوندی ده. څوک وایي مړه ده څوک وایي ژوندی ده. دا خلک چې کومه ده څوک په ایرفورس کې دي او چا فیکټرۍ چلیږي او حد تر دې چې په ما دوا لري چې دا قرآن الټا مخې نه ویږي. نو دې نه چې کومه ده یو سړي ته ټوپک ونیسه هغه وویله مړ که. تاسو اوس د خلکو له څه پیغام ورکوئ چې کوم ویډیو جوړېږي ستاسو؟ زه چې د کومه ویډیو ما نه تاسو جوړوئ نه تاسو زما جان پہچاننے والا و زه نه تاسو جان پہچاننے والا و. ستاسو دا ټوپک کې تاسو ځان سره تعویض او دا منزل ولې ساتلی دی؟ زه خیر بس دې ته یې منزل په دې کې منزل پروت دی. دا ټوپۍ زما وګوره لکه د پوډریانو خیرنه ده او زما په خپو باندې چاپلې چې کومه دي دا خپلې نه دي دا په دوبۍ کې یو کس کې هغه ماته اخیستي دي. د خپو نه مې وګوره دا وینې دي. ولې چې ما سره کمې پیدا کېږي نو زه خر ته څه شی وړم. یو ځلې ما ته نشې ګولۍ واچېدلې یو ځلې زار واچېدل او د کاله جادو د لاسه چې کومه ده ما راکټ لرۍ مکمل خر ته د سامانه ډکه کړې ده. هغلته مې سامان وړی دی. پلار مې جوټه انپړ و په وابړې کې ملازم و د وابړې پنسن د هغه لاړو. ښځه مې لاړه. نن زه دې حالاتو ته رسېدلی یم چې خو یا به ورونه مړوم یا به رونه ما مړوي. ولې چې زه جایداد غواړم پیسې ما سره نشته چې زه ورړم. یو ځلې ما ته نشي ګولۍ واچېدلې یو ځلې 7 کسانې کټه شول ختم قرآن کې زار واچول. دا ښځه چې کومه ده لا اله الا الله محمد رسول الله ما باندې دومره ګرانه وه او زه پې دومره ګرانه وم چې زما تصویرونه به یې کټ سر ته کېښول. دا نو پیسو د وجې نه زه نن په یو شاړه کې په یو قبرونو کې په مړو کې ناست یم. نو مړي چاته څه ورکولی شي خو زه د اسلام آباد نه چې کومه ده دې زیارت ته راغلی ما کې چې څوره همت و زه د یو ګاډي نه بل ګاډي ته ختلی یم. ما راکټ لارۍ ډکې کړي دي خالي کړي دي. آخرکار مې سامان وړی دی. راکټ لارۍ مې د سمنوس خر ته ډکه کړې ده. 20 کاله وشو چې سن 1999 کې ما دا واده کړی و. نن ما سره د خپل علاج پیسې نشته. دا پلار مې لاړو په وګړو سروی شو. مور مې 70 سال سره ستاسو ورور احتشام الحق تاسو نه اجازه غواړي د الله په